أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. وجاءوا على قميصه بدم كذب. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. والله المستعان على ما تصفون. صدق الله العلي العظيم. سورة يوسف شپاڑسم آیت. په دې آیاتو کې الله عز وجل د حضرت یوسف علیه السلام واقعه بیانوي. حضرت یوسف علیه السلام خپل ورونو د پلار د سترګو نهام کوي. د پلار په مخ کې ډېر ښه سلوک د خپل کشر ورور سره کاوه. پورته کښته ورسره کېدل. خو کله چې د پلار د سترګو څخه نهام کوي یو دم یې د وژو څخه وغورځاوه او بیا یې مشوره پر دې شوه چې قتلوو یې نه بلکې یو ډېر ګمنامه ورک څا ته یې اچوو چې مارانو لړمان پکښې زیات وي او حالت ته ورک شي. نو بیا یې د یوسف علیه السلام څخه قمیص وکشي په یو څولاغه کې یې کښېناوئ. څولاغه یې څا ته وزړول. څه چې څولاغه ولاړل رسۍ یې وشکول. څولاغه لاندې وپوښتل هلته الله عز وجل د یوسف علیه السلام حفاظت وکړي. هلته لاندې پر یو ډبره ونه لګېدې بلکې الله عز وجل د ملائکې په واسطه دغه څولاغه ونیول لاندې یې کرار کښېښول. الله فرمایي وایي موږ یوسف علیه السلام ته وحي وکړې چې ته غمګینه کېږه مه او خوابدی کېږه مه. تا ته الله عز وجل ډېر ښه آینده درکړي او ته به انشاء الله د ورونو د لاسه قتل نه شې. په هر صورت ورونو چې دا کار وکړي ماښام ناوخته راغله. د لیرې څخه یې د درواغو یو کار یې دا وکړي چې کم قمیص چې دی د یوسف علیه السلام څخه کښلی و هغه قمیص یې د سیرلي په وینو باندې ولاړی او د ځانه سر یې راواخیستی. کور ته چې رارسېدلې لا نه وه د مکرو د چل او د پریب ژړا یې شروع کړل. پلار چې کله د دې ژړا واورېدل د کوره څخه راپورته سو. یو ډول هیبت ورباندې واقع سو چې څه چل دی چې زامن مې دومرې ژاړې. د باندې چې راووتې دستي یې پر زامنو باندې ږغ وکړي چې زامنو څه پېښه ده؟ چا ازار در رسولی دی؟ چا تکلیف در رسولی دی چې ژړا ته مجبوره کړی است؟ او یوسف څه سو؟ زامون یې ورته وویل چې پلار جانه موږ تللي وو ځنګله ته. هلته مو مسابقه کول. یو د بله مو په ځغاسته کې رقابت سره کاوه او ساتیری مو کاوه. یوسف علیه السلام مو د خپلو سامانونو سره پرېښي وو. ناببره یو لیوه رالی او یوسف علیه السلام یې وخواړی او دا یې قمیص دی او قمیص په وینو باندې لړلی دی. یعقوب علیه السلام چې کله قمیص ته وکتل قمیص په وینو لړلی دی او دا قمیص هېڅ سری سوی نه دی. روغ رمټ قمیص دی. یعقوب علیه السلام زامنو ته وویل چې دا څومره هوښیار لیوه و چې یوسف علیه السلام یې خوړلی دی او قمیص یې روغ ځینې ایستلی دی هېڅ یې نه دی څرلی. دا څنګه هوښیار لیوه دی؟ لیوه خو چې کله یو ماشوم خوري
نروغ قمیص ځنی ستلی نسی حتمن به قمیص هم ورسره سریږي، په قمیصه کې به هم سریان پیدا کیږي. کله چې دا قرینې ته وکتل یعقوب علیه السلام ته دا معلومه سوه چې دا مې زامونو د ځانه څخه یو چلو فریب جوړ کړی دی، نو د دې پر خبرو باندې باور نسو. قال بل سولت لكم انفسكم امرا، ستاسو ځانونو تاسو ته یو کار شایسته کړی دی، یو چل مو کړی دی. او دا یقینا یوسف علیه السلام لیون نه دی خوړلی. په هر صورت دې ورته وویل چې پلاره موږ که هر څومره تاته خبرې وکړو ته پر موږ باور نه کوې، او حقیقت همدغه دی لکه دا موږ چې درته وایو. یعقوب علیه السلام الله ته تسلیت اختیار او الله ته یې صبر وکړي چې یا الله ستا په تقدیر کې چې څه لیکلي وي هغسې به کیږي، خو د دې پر خبرو باندې باور نه رالی. قرینې او علامې ورته معلومې شوې چې د دې خبرې درواغ دي، حقیقت نه لري. د دې څخه وروسته وروڼه خو یې بیا هم په زړه کې غله وه چې هلته مو یوسف علیه السلام ساته اچولی دی او یو چاره ایستلی نه یي، پلار ته یې رانه وړي. او د یوه روایت له مخې چې د یوسف علیه السلام وروڼه په هغوی کې هغه مشر ورور یهودا نومېدی، هغه پر دې کشر ورور باندې رحم و شفقت ډېر کاوه، د مرګ هم هغه خلاص کړی و. پټ به ورتلی په یو څولغه کې به یې د خوراک شیان ورشوه کول، او یوسف علیه السلام یې وږی نه پرېښودی. د الله عز وجل قانون داسې دی چې کله د یو چا حفاظت کوي اسباب و وسائل ورته برابروي. که څه هم الله عز وجل داسې کولای سوای چې یوسف علیه السلام ته یې د اسمانه څخه خوراک برابر کړی وای، د اسمانه څخه خوراک ورته مقرر کړی وای، مګر د الله قانون داسې دی چې په دنیا کې اسباب برابروي. د یوسف علیه السلام محبت یې د مشر ورور په زړه کې کښېښوي، مشر ورور یې ورباندې مهربانه کوي. داسې نه سو لکه نور کشرانو وروڼه چې هغه یې په قتل پسې دي. نو بس خوراکه یې ورته راوړل. درې ورځې یوسف علیه السلام په څا کې و. بعد درو ورځو څخه یوه قافله رانه، د قافلې چې کومه عمومي لار وه هغه لاره یې ورکه کړل، ناببره پر ځنګله باندې راله، لار یې خطا کړل. دا د تقدیر فیصله وه. پخوا الله په لوحې محفوظ کې داسې لیکلي وه چې یوسف علیه السلام به په دې څا کې لویږي، گمنام څا دی، او قافله به مشهوره لاره پرېږدي، لار به ځینې ورکیږي، پر همدغه لار به راځي. کله چې قافله راتلل نو د قافلو دا اصول وه چې یو کس به یې مخکې استوي، هغه کس به لار هم وړل، او تر قافلې مخکې به یې د دې د اوبو انتظام هم کاوه، د ځای انتظام به یې هم کاوه. کله چې به قافله ورسېدل د اوبو ځای، د اوښانو د چوکېدو ځای، دا ټول به معلوم وه، ترتیب وه، بیا به بې نظمي او ګډوډي نه راتلل. نو مخکې دوی یو څوک استولی و، هغه کس مالک بن دعبر نومېدی. مالک بن دعبر چې په دې ځنګله کې رالی، دې څا ته یې څولغه ور واچول. هلته یوسف علیه السلام پوه سو چې د الله عز وجل نصرت دی، د الله د تقدیر فیصله ده، زه به د دې څا څخه خیژم. نو پر هغه څولغه باندې یې لاس ټینګ ونیوی. مالک بن دعبر چې کله یوسف علیه السلام راپورته کوي، یعنې د هغه څولغه یې راپورته کول، هغه درنه وه. نو فکر یې وکړي چې د اوبو ډکه ده، بیا یې فکر وکړي چې دا خو د اوبو وزن نه دی، د اوبو وزن خو تر دې کم وي. څولغه چې یې راپورته کړل، ناببره یوسف علیه السلام په رسۍ پر لاس کلک نیولی دی. یوسف علیه السلام ته یې وکتل. یوسف علیه السلام دا نو څنګه انسان و؟ داسې انسان و چې په دنیا کې د یوسف علیه السلام قیمت نه و. الله عز وجل چې هر څه شایست پیدا کړی و، دا یې سم نیمای کی، نیمای یې د ټولې دنیا په منځ کې وویشي، سب نیمای یې یوازې یوسف علیه السلام ته ورکړي. د ټولې دنیا شایست سره راجم سي یو انسان ته ورکول سي، نو څومره شایست به. کله چې مالک بن دعبر یوسف علیه السلام ته وکتل، ژغ یې کړل، یا بشرا هذا غلام، ای زیری، ای زما خوش قسمتی، ای زما نیکبختی، دا د خوشحالۍ ورځ او دا زما د نیکمرغۍ ورځ ده. وګوره دا مې یو عجیب ښه غلام پیدا کی، او څومره شایسته غلام دی. دا خبره یې د ډېر خوشحالۍ وکړل. او بیا چې فکر وکړي چې اوس به مې نور ملګري راشي،
هغه برا سره شریک سی چې دا غلام یوازې ستا نه دی زموږ هم در سره شریک دی بیا چې کله خرڅ کو نو بیا به دا پیسې دی را سره نیمی کی ژر ژر یې بیرته پټ کی و اسروه بطاعه پټ یې کی یوسف علیه السلام او مال تجارت یې وګاڼئ د ځانه سره دا فکر وکړي چې زه به یې یوازې خرڅ کړم او بیا به ښه ډېر پیسې لاسته راوړم کله چې دا کار وکړي نو د دې څخه وروسته هغه ورونو څار کوي چې ته وده یوسف علیه السلام څه کیږي قافله چې د دې څخه روانه شوه ورونه یې راغله چې ویې کتل په څا کې یوسف علیه السلام نشته او ګڼه ګوڼه د قافلې هم لیدلې وه او په دې وام کې شول چې یوسف علیه السلام خو قافلې والو راکښلی دي اوس کې پلار ته راوستي او پلار ته یې تسلیم کړي یو څوک شناخته ورباندې پیښ شو او پلار په ټوله قصه باندې خبر شو رسوا به شو نو یو دم یې پایڅې راپورته کړلې په قافلې والا پسې روان شول کله چې قافلې والا ته ور ورسېدل پوښتنه یې وکړل د مالک بن دعبر سره یوسف علیه السلام ورسره و نو دسې یې وویل چې زموږ غلام ورک دی تاسو پوچ کړی دی مالک بن دعبر فکر وکړي چې اوس به د غلا تهمت راباندې ولګي نو یو دم یې د دې سره د رانیولو خبرې شروع کړلې او ورته ویې ویل چې دا تاسو خرڅوئ نه دا ستاسو غلام دی ورته لو خرڅوئ نو په ډېر لږ قیامت باندې یې خرڅ کړي په هغه وخت کې حساب داسې و چې پیسې به تر څلوېښتو به چا کمې پیسې غوښتې ورشمېرلې یو شی به یې په لس درهمه رانیوي په شل درهمه به یې رانیوي په دېرش درهمه به یې رانیوي دا پیسې ورحسابلې نو در څلوېښت درهمه چې به پورته شوې هغه یې بیا تللې دا د دوی اصول وه نو دلته الله عز وجل په قرآن کریم کې حکایت ځینې کوي وشروه بثمن بخس دراهم معدوده دی په ډېرو لږو پټو پیسو باندې یوسف علیه السلام خرڅ کړي او هغه شمېرل کېدلې یعنې تر څلوېښتو کمې وې دا څو پیسې وې تفسیر لیکلی دی چې شل درهمه وه په دې باندې یې خرڅ کړي یوسف علیه السلام بیا چې کله ورباندې خرڅ کړي بیا هم د دې سره دا وهم موجود و چې یوسف علیه السلام به د دې سره ملګری وي یو دم به آل ووایي جڑا فریاد به شروع کی قافلې والو ته چې زما شوم یم ورونو د پلار څخه په ظلم باندې جلا کړی یم ساته غرزول یم بیا پر تاسو باندې خرڅ کړی یم او یا دا فکر په زړه کې ورګرځېدی چې اوس بچیر یو شناخته راسي یوسف علیه السلام به وپیژنې او به وایي چې دا د یعقوب علیه السلام د الله د پیغمبر زوی دی معشوم دی مظلوم دی قافلې والو یوسف علیه السلام روان کړی دی ورونه یې ورسره روان دي په دې فکر چې هسې نه چې دی چیغې و فریاد کی او یا یو دم شکایت شروع کی قافلې والو ته دا خبرې شروع کړې چې دا ډېر تښتېدونکی غلام دی هسې نه چې دسه وتښتېږي ډېر حیله جوړونکی دی او دا داسې غلام دی چې تښتې دا تاسې وتړي پر خبرو یې غوږ مږ دی یوسف علیه السلام یې په اوښ کې وتاړي چې هسې نه چې وځغلي او دلته دی پر لارې ورته روان دي پټ پټ اشارې ورته کوي پر غاړې لاس ورته تېروي وایي پام که دې آل ووایي د دې وارې دې غاړه در پرې کوم وژنم دې دا ګواښونه ورته کوي او هلته بیا د قافلې خلکو ته وایي چې دا داسې بد غلام دی داسې تښتېدونکي دي او ویې تړئ تاسو به پر پښو روان کړئ یا به مو ایله کړئ وبه ځغلئ دا دومره تېز دی بیا یې لاندې کولی نسي بیا یې نیولی نسي دا خبرې ورته شروع کړې دي قافلې والو یوسف علیه السلام تړلې دي او په قافله کې یې د ځان سره بیا یې خرڅوي خبر نه دي چې دا د دومره لوی قیامت والا انسان د دې سره ورسره دی چې د هغې قیامت په ټول جهان کې نشته د داسې خوش پیغمبر بهترین زوی دی چې دی هم د الله پیغمبر دی پلار یې هم پیغمبر دی نکه ای هم پیغمبر دی ور نکه ای هم پیغمبر دی الکریم ابن الکریم ابن الکریم ابن الکریم یوسف بن یعقوب بن اسحاق بن ابراهیم و هغه نیک سپیشل انسان چې د نیک انسان زوی دی د نیک انسان مسیح دی د نیک انسان کډو سی دی هغه یوسف دی چې د یعقوب علی السلام زوی دی د اسحاق علی السلام مسیح دی د ابراهیم علی السلام کډو سی دی د دومره لوړ مقام او چتی درجه والا پیغمبر دا دی
د مظلومیت په حال کې تړلی دی. قافله والا څه خبر دی چې دا د دومره لوړې درجه انسان دی؟ خورونو ادا پرې بو دوکه جوړه کړې ده. کله چې ښار ته ورسېدل د مصر ښار ته، قافلې والا غږ وکړي چې موږ یو غلام لرو، ډېر عجیب بې انتها شایسته غلام دی، او دا غلام نه تنها چې الله عز وجل د ټولې دنیا شایست ورکړی و، د الله پیغمبر و. اعلان وکړي نو خلک راتل، دا ماشوم ایلیدی حیران ورته پاتېدل، حق پک ورته پاتېدل. وروسته په قصه کې به راشي چې زلیخا کله د یوسف علیه السلام څخه ناروا غوښتنه وکړل، یوسف علیه السلام نه ومنل، نورو ښځو ملامت کړل او ورته ویې ویل چې دا ستا څومره کم همتي ده ای زلیخا، ته د وزیر میرمنې او د یو شریف خاندان میرمنې او تا د یو غلام څخه داسې غوښتنه کړې ده. زلیخا د ښځو ته عملي یو کار وښودی، ټولې ښځې یې سره راجمع کړې، یو میوه یې په لاس ورکړل، چاقوګان یې په لاس ورکړل. بیا یوسف علیه السلام ورته راویستي، ښځو چې یوسف علیه السلام ته وکتل نو سترګې یې داسې په یوسف علیه السلام کې ایښې سوې چې په خپلو چاقوګانو باندې چې په لاسو کې یې وه، د میوو پر ځای باندې یې خپل لاسونه په پرې کړي و، وینې ځین بهیدلې، په خبرې نه وې. نو هر څوک چې به راغلی یوسف علیه السلام ته به یې وکتل، داسې اکبک ورته حیران شو. په دې کې عزیز د مصر خبر شو. عزیز د مصر هغه وزیر خزانه و او د زلیخا خاوند و، زلیخا د یې میرمن و. عزیز د مصر اطفیر نمیدی یا قطفیر نمیدی، قطفیر یا اطفیر. قطفیر دا وزیر خزانه و، عزیز د مصر و، باچا بیا ریان بن اسید نمیدی. باچا ریان بن اسید بیا وروسته مسلمان سوی دی، د یوسف علیه السلام پر لاس باندې ایمان راوړی دی. دا قطفیر یا اطفیر دا خبر شو، اولاد یې نه درلودی، چابک را لی قافلې والا ته چې وی قتل. ډېر خو انسان و، قافیه شناس و، په هر څو قیامت چې دا ماشوم زرا نیسم. عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه فرمایي وایي تر درو انسانانو ښه قافیه شناسان، قافیه پیژندونکي نسته. اول کس عزیز د مصر و چې کله یوسف علیه السلام ته وکتل، د یوسف علیه السلام د قافیې د څیرې څخه وپیژندي چې دا د لوړ مقام والا انسان دی، بهترین قافیه شناس. همدا وجه وه چې عزیز د مصر چې یوسف علیه السلام رانیوي، د زرو سره یې وتلی، د ورېښمو سره یې وتلی، همدا ډول د یاقوتو زمروتو سره یې وتلی، تمام قیمتي ډبرې چې وې دا ډبرې یې ورسره وتللې، او یوسف علیه السلام یې رانیوي. عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه فرمایي وایي دوهم قافیه شناس د شعیب علیه السلام لور وه، چې کله موسی علیه السلام د خپل قوم څخه ولاړی، د مصر څخه ولاړی، او لیرې د شعیب علیه السلام په وطن کې یو ځای ناستو چې د شعیب علیه السلام لوڼې وې، رالې پسونه یې اوبول او نورو خلکو اوبه راکښلې، د دې سره طاقت نه و، ده د سا څخه اوبه ورته راوکښلې، او دا د دې میژې او پسونه یې ور اوبه کړل. هغه لور یې ولاړل و پلار ته یې وویل چې هلته یو سړی و او زموږ پسونه یې را اوبه کړل، ډېر قوت والا و، او دغه د شعیب علیه السلام لور پر څیره باندې موسی علیه السلام وپیژندي چې دا د ډېر لوړ مقام څښتن دی. ای بابا، که دا سړی ته مزدوري ورکړه، او دا ډېر امین انسان دی، قوي انسان دی. بیا شعیب علیه السلام را وغوښتی موسی علیه السلام. او دریم کس چې زیات قافیه شناس دی، عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه فرمایي وایي ابو بکر صدیق رضی الله عنه دی، کله چې وفات کېدی یا په خپل ژوند کې عمر رضی الله عنه امیر المؤمنین وټاکی، نو یوسف علیه السلام چې عزیز د مصر رانیوي، ډېر غټ قیامت یې ورباندې ورکړي. بیا رالی کور و، خپلې میرمنې ته یې وویل زلیخا ته چې دومره غټ قیامت مو پر دې یوسف باندې ورکړی دی، چې دومره قیامت خو په ټول ښار کې د بل چا سره ورسره نه و، نو ته د دې غلام سره د عامو غلامانو په ډول رویه مه کوه، ښه ځای ورکړه، خوراک ورکړه، تر نورو غلامانو ای مقام حسایی عزت ځای دا بهترین کا. زلیخا ورته وویل چې یا داسې نه ده، داسې یو انسان مو رانیولی دی، یو څو ډبرې مو پر ورکړي دي، خو اصلا خپل روح مو رانیولی دی،
الله لره دي حمد وي ډېر ارزانه ورانیولی دي یو فارسي بیتونه یو عالم ویلي دي په ډېر ښه انداز باندې د زلیخا د خپلې اقوال رانقل کړي دي. په هر صورت تر دې ځایه پورې چې واقعه راورسېدل دا آیتونه به ترجمه کړو، ورپسې چې څه پېښېږي په راتلونکي آیتو کې ترجمه کړو. وجاءوا اباهم عشاء يبكون قالوا يا ابانا انا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا. وجاءوا راغل يوسف عليه السلام ورنا اباهم خپل پلار ته عشاء عندما شام په وخت کې يبكون چې جړل ادم کرو د چل جړا کول. قالوا ويل يا ابانا اي بابا جانا اے پلار جانا انا بے شک مرچو زہبنا مشتلل کڑیو زنگلی کیو نستا بی خوچیو دبل مسابقہ سرکول دزغاست مسابقہ مکول فزغاست کی مرقابت کاوی. و ترکنا مشکریشی و یوسف یوسف علیہ السلام عند متاعنا فدقبل سامان سر عند متاعنا متاع سامان چی دیو داغ سر اپریشیو. وتركنا يوسف عند متاعنا أمر يوسف عليه السلام دخل سامان مصر بريشيو فأكله الذئب فسجر مشوخاري أمر شهر صدر ترشتاوايو وما أنت أو نيت بمؤمن باور كون كيني لنا مجلر ولو كنا صادقين كتهم مجشتنيو هر سخبري در توقو مگر بياهم تباور نراباندي كيب. وجاءوا او راتل وکړل د یوسف علیه السلام ورونو علی قمیصه په قمیص باندې د یوسف علیه السلام بده من کذب د درواغو په وینو باندې قمیص ادا سراوړي چې د درواغو په وینو باندې لړلی وو. تفسیر لیکلی دی چې د یوسف علیه السلام په واقعا کې قمیص درې ځای یو عجیب رول لرلی دی. یو ځای دا چې یوسف علیه السلام خپل ورونو څا ته واچوي او هغه قمیص یې ورونو پوینو ولاړې دې ته پام نشو چې سری پرې کې او بیا پلار ته ووایي چې هلته چیرې رول ادا کړی دی چې وروسته واقعه کې به راشي چې زلیخا کله ناروا غوښتنه د یوسف علیه السلام څخه وکړل هغه ونه منل وې ځغستل زلیخا پسې وځغستل تر اوو کوټو د باندې راووتې. کله چې تر اوومې کوټې د باندې راووتې عزیز د مصر ولاړو او یوسف علیه السلام راځغلی زلیخا پسې ځغلی. عزیز د مصر ول څه پېښه ده چې ځغلی زلیخا ښځه و مکار درواغ یې ورته وویل چې دا ستا غلام دی او ستا کور ته بد نیت لري بده اراده لري. عزیز د مصر چې یوسف علیه السلام ته وکتل او ورته وویل چې ته ولې داسې کوې. یوسف علیه السلام وویل یو ماشوم و د زانګو ماشوم و ول دغه ماشوم دې فیصله وکړي چې زه ملامت یم او که زلیخا. هغه ماشوم خبرې وکړې. عزیز د مصر ول ماشوم خو خبرې نشي کولی ول ته پوښتنه ځینې وکړه. کله چې عزیز د مصر پوښتنه وکړل ماشوم خبرې وکړل او په خبرو کې داسې ول و ان قد قمیصه من قبل که چیرې د یوسف علیه السلام قمیص د مخ د خوا چیری و نو دی ملامت دی او زلیخا نه ده ملامت هغه پر حقه ده. او که چیرې قمیص د شا د طرفه چیری و نو بیا زلیخا ملامت ده یوسف علیه السلام ملامت نه دی. کله چې وکتل د یوسف علیه السلام قمیص د شاده طرفه څخه چیری و نو دلته هم قمیص ثابت کړل د قمیص انداز او قرینې ثابت کړل چې یوسف علیه السلام ملامت نه دی زلیخا ملامت ده. او دریم ځای د یوسف علیه السلام په واقعه کې وروسته به راشي چې کله یوسف علیه السلام الله د باچهی مقام ته ورساوه او ورونه یې یو ځل راله غله یې ورکړل تفصیل کیسه یې وروسته راځي. دوهم ځل چې راتل ورونو یوسف علیه السلام وپېژندي نو یوسف علیه السلام خپل قمیص یعقوب علیه السلام خپل پلار ته قمیص واستوي. هغه قمیص چې واستوي او پلار ته یې وروړي د پلار پر سترګو یې تېر کړي د پلار ړنجې سترګې بنا سوې د یعقوب علیه السلام سترګې بنا سوې. درې ځای قمیص په دې واقعه کې په عجیب انداز کې رول ادا کړی دی. نو دلته هم الله عز وجل فرمایي وجاءوا على قميصه بدم كذب ورونو د یوسف علیه السلام د یوسف علیه السلام قمیص په داسې انداز کې راوړي چې د درواغو په وینو یې لړلی وو. یعقوب علیه السلام چې قمیص وکاتی قال وی ویل بل خبره داسې ده سولت شایسته کړی دی برابر کړی دی لکم تاسو ته انفسکم ځانونو ستاسو امرن یو کار
فصبر جميل فزما لفار نیک صبر دی والله المستعان او الله عز وجل معاونت کوون کی دی علی ما تصفون پر هغه څه باندې چې تاسو یادونه د درواغو کوي الله به زما سره معاونت وکړي او الله عز وجل به مې د دې مشکلاتو څخه خلاص کړي. فار صورت وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه وجاءت راغل سيارة يو قافلة فأرسلوا فسدي وليجل واردهم وارد خبل وارد دیتا ویل کیده چه قافلہ دوران دی سخا ولیجی دا دیل فارا چه دا قافلی رحنمائی وکی دو ابو پیدا که دل دا زائی پی تعین دا وکی دیتا وارد ویل کیش فأرسلوا واردهم فسدي خبل وارد ولیجی فأدلى ویزر ول فوارد خونو دا دی چو اغا مالک بینی دعبرو اغا سولاغا وروزر ول فأدلى دلوه پس سات اخبال سولاغا وروزر ول دا خواست چه سولاغا را وکشل یوسف علیه السلام پس سولاغا پر الاس نوالی دی قال وی ویل یا بشرا ای زیری ای خوش قسمتی ای خوشالی ها دا غلام دا یو غلام دی یو مرئی دی دا زق چه وکی دستی ای فکر وکی چه اس پا می نور ملگری را خبر سی را سر شیلی کان بسی دستی ای بیت پت کی و اثر روحو او پت ای کی یوسف علیہ السلام بیغداع مال دا تجارت ای وگانی یا دا دی مقصد تفسیر دالی کلی دی چورون ای خبر سول پزغاز ترالل او وی ویل چه دا تاسو زموش غلام کلا کری دی او دا زموش مرئی دی دی پر دی بیردن چه اس با دی جڑاو پر یاد کی یا با یو شناختہ پیر سی پلار تا با یوسف علیہ السلام بوسی نو یو دم اے اوائل چه دا خو غلام دی او اثر روح فٹکی ورنو دا یوسف علیہ السلام ہو دا یوسف علیہ السلام بیغداء مال دا تجارت اے وگانے و اثر روح یا فٹکی مالک بین دعبر فدا جاغ بانی بیر تب شیمانو سو چه کشکی پا زور میں جاغ نوائی کری او پا دی وجہ بانی پٹکی چیزا بی ایواز خرس کم شدیر پیسے بلاست راولم بغداع مال دا تجارت اے وگانی یا و اثر و پٹکی ورنو دو یوسف علیہ السلام ہو دا یوسف علیہ السلام اے پٹکی بغداع مال دا تجارت اے وگانی دوار دا روایت نستا واللہ اللہ عز و جل علیم نزات علم لرن کی دی بما پا حق کارون باندی عملون چلی ایکی وشروه بثمن بخس دراہم معدودا ورنو چه خبر سول فزغاز ترالل او دی کابلی والا تی ثابت اکرچ دا غلام دی زمجرور ندی وشروه خرس کی ورنو دا یوسف علیہ السلام کو دا یوسف علیہ السلام بی سمن بخس پدیر لجو ناکارو پی سو بندی دراہم چی دراہم و معدودا شمیرل کے دل وشروه شرا دا تو عربی جب اکی درانی ولو پا مانا دا خو کل کل دا خرسولو پا مانا ہم کیش شروح بی سمانین بخصن مانا خرس کی دا یوسف علیہ السلام ورنو او یادار دی مقصد دادی چکو و شروحو کی زمین راجے قافل والاو تا دی و شروحو رانی وی قافلی والاو بو دا یوسف علیہ السلام بی ثمانین بخصن پلو جو پی سو بینی دوارا روایتو نستا و شروحو بی ثمانین بخصن خرس کی دا یوسف علیہ السلام ورنو پل ورور یوسف علیہ السلام اے خرس کی پلو جو پیسو باندی او یادا چی وشروح رانیوی ورنو دو یوسف علیہ السلام ہو دا یوسف علیہ السلام اے رانیوی بی سمن ان بخص پلو جو پیسو باندی پا ہر صورت وشروح خرس کی ورنو دو یوسف علیہ السلام ہو دا یوسف علیہ السلام بی ثمن ان بخص پلو جو او ناکارو پیسو باندی دراہیم معدودا چشمیر السوی دراہیم و یعنی ترسلویش لاکم و فدون لجو پیسو بانی شل درحام و پا دیزاکی تفسیر وائی وائی دلتا یو بارکی تا متوجه که دل پا کار دی یوسف علیہ السلام تا چه اللہ دمری جمال ورکڑی و چه در طول دنیا جمال یوازی دادو مگر چه ترداغ محال اللہ نبوت نور کڑی کچم علم و عقل ورسرو فاغش کارا نو یوازی دا جمال ای فقط شل درحام قیمت سو ظاہری جمال اخو کلچ اللہ پیغمبر کی حاکتی جمال اے ہم شکار اسو بیا اللہ عز و جل تمرن وڑ مقام ولور کی چی در طول مصر باچا اے جوڑ او داسی مقام اے ولور کی چی بیا ورن و مور و پلار در تازم سجدہ و تولہ گول تمرن وڑ مقام اللہ ورکی وکانو و دارون دا یوسف علیہ السلام
فيه فدغ خرسول كي من الزاهدين د بیا پروا وسخه و د زاهدانو سخه و یعنی دا چې دې ضرورت دې ته نه درلودي چې دا پیسې په کار وي اصلي مقصد یې دا و چې دی ورکي وقال الذي اشتراه من مصر لامرته اکرم مثواه عسى ان ينفعنا ورسته نو بیا واقعه راځي قرآن کې فقط هغه د مقصود شیان وي هغه الله عز وجل بیانوي هغه شیان چې د په حواسه د کلام معلومی شي دا هغو یادونه په قرآن کې نه کېږي ځکه خو اصل مقصود په قرآن کې واقعه بیانول نه وي بلکې هغه اسرار هغه حکمتونه تدبیرونه فوائد موعظې پندونه چې په دې قصصو کې دي هغه مقصود وي قافله والا مخکې مو بیان وکړي چې ښار ته راغله او بیا عاجز د مصر یوسف علیه السلام رانیوي په دې کې یوه خبره دا شته چې الله جل جلاله فدیک یو عجیب حکمت درلودی یوسف علیه السلام ته الله پیغمبری ورکول دا د الله پی سلام دا الله دا پی سلام چې یوسف علیه السلام ته بادشاہی ورکی نو اوس د دې لپاره چې الله عزوجل یوسف علیه السلام وروزی او یوسف علیه السلام ته عملی درس ورکی نو د عزیز د مصر کور ته راوستی چ په دې کور کې اوسېږي د بادشاهي چلونه او ترتیب زده کی چې بادشاهي څنګه چلیږي او د ظاهري دنیا نظام څنګه چلیږي الله عزوجل پر دې قادر و چې یوسف علیه السلام یې د یو بل مالدار کور ته بیولی وای یا د یو غریب کور ته بیولی وای الله د عزیز د مصر په زړه کې ورواچول چې هغه رالی او په ډېر قامت باندې یوسف علیه السلام رانیوي او بیا یې کور ته بوتي د عزیز د مصر په کور کې چې اوسېدی الله عز وجل په دې کور کې هغه ترتیب او عملي درس د بادشاهي د تورز لکاوه او عزیز د مصر هم خپل شزه ته وویل چې دا انسان خو مرانی وي غلام مرانی وي نو د عامو غلامانو په څیر ورسره گزاره مکوه وقال وویل الذي هغه کس اشتراه چې دی ایرانی ولی و من مصر د مصر څخه چې هغه مصر عزیز د مصر و هغه چې د ایرانی وي و خپل میرمنې ته یې وویل لمرته خپل شده ته وویل اکرمی مثواه شد عزت ځای ولا ورته آسان شیدی اندا ینفعنا چې موږ ته به ګټه ورسي او نتخذه ولدا یا بې موږ په زوی والي ونیسو ځکه عزیز د مصر اولاد نه درلودي وکذلک په دغه ډول باندې مکنا موږ قدرت و طاقت ورکاوه لیوسف یوسف علیه السلام ته فی الارض فمزک کی مکنا لیوسف قدرت و طاقت واکو یوسف علیه السلام ته ورکوي یعنی عملی درس ته واکو ورکاوه چې واک او قدرت چې کله ته ترلاسه کې باچی چلول غواړي تغه سي چلول کیږي نو ځکه مو د عزیز د مصر کور ته بوتي او ولی نعلمه او چې موږ وشي یوسف علیه السلام ته من تعویل الاحادیث تعویلات ته خوبونو یا علم نبوت تا مجور والله الله جل جلاله غالب على امره غالب برلاس دي پر خپل امر او پر خپل کار باندې یعنی الله عز وجل قادر دي پر هر څه باندې دا الله عز وجل په سلیوه دا تصادفات نه و چې قافله یې چیرې راوستل ورونو ته څه په زړه کې ورواچول په یوسف علیه السلام ابتلا و په یعقوب علیه السلام ابتلا و په ورونو ابتلا و او بیا یې چیرې خرڅ کی بیا عاجز د مصر رانیوي دا ټول ابتلاعات وه او د الله عز وجل د تقدیر فیصلې وې چې یوسف علیه السلام د عزیز د مصر کور ته راغی ولیکن دون خبره د اکثر الناس اکثر خلق لا یعلمون هغه نه پوهیږي هغه په اصل کار او اصل مقصد باندې نه پوهیږي چې دا د الله تعالی فیصلې وې بعضې کارونه مخکې کی بعضې وروسته کی د چا په زړه کې یوه خبره ورواچي یو کار ته ملا وتړي د چا په زړه کې بله خبره ورواچي بل کار ته ملا وتړي تاسې زنا پر زنا باندې دا واقعا را روان وي حتی چې د الله کومه فیصله ده هغه عملي سي هغه تطبیق سي نو د یوسف علیه السلام په واقعا کې هم الله عز وجل داسې فیصله وه چې یوسف علیه السلام دا به په امتحان کې کامیاب وي پلار به په امتحان کې کامیاب وي ورونه به ناکام وي په امتحان کې او یوسف علیه السلام ته به الله بچی ورکی الله به علم ورکی الله به نبوت ورکی سبحانك اللهم وبحمدك لا اله الا انت استغفرك واتوب الیک